خمستی کوه قاری صاحب زندگی کوه قاری صاحب سو ګوټونه که حرام دي سو لوګي کوه قاری صاحب سو ګوټونه که حرام دي سو لوګي کوه قاری صاحب معزز محترم ملنګي کوه قاری خجی ټیک شو زه صحیح شو دا به نسکو دا حرام دي پیر صاحب خجی ټیک شو زه صحیح شو دا به نسکو دا حرام دي شیخه منم خمار دی نو یا دلته او یا لار یې راکوي خو نوکري یې پکې شرط ایښی دی او که نوکري نه مزدوري یې پکې شرط ایښی دی هر سیند په غاړه سکو ما او ملا دواړه سکو پرېږده چې را پرېوځو نن یې په ولاړه سکو زه دین منم قرآن منم زه ستا واړه یاران منم علي منم عمر منم صدیق منم عثمان منم د زړه نه اهل بیت منم مین پټوي چا چې وعده کړی دی بدې کړي چا چې وعده کړی دی بدې کړي څوک چې وعده نه کوي ښه نه کوي بچې په ځان باندې یو قسم الزام ونه ساتې وجود مزدور ساته خو ذهن غلام ونه ساتې مننه داسې کار وکه ځان د وخت نه وخت د ځان غلام کا او منیرا ستا خبره منمه او منیرا ستا خبره منمه نه به د روزې سره وباسم نه به د کعبې سره وباسم نه به د زمزم اوبه په لاس کې کم نه به د هغې سره وباسم نه به د زمزم اوبه په لاس کې کم نه به د هغې سره وباسم نه به مې خدای ته لاس نیولي وي نه به د توبې سره وباسم نه به د چا کټ له هم نږدې نه ځم بیا د جنازې سره وباسم ای منیرا ستا خبره منمه ټیک ته د ملا خبره منم ادبي ماب خو منیر وایي چې د لوږې مړه منه نو سوال د چا نه سله وکم د لوږې مړه منه نو سوال د چا نه سله وکم رزق هغه راکړي نشه ورپسې خپله وکم هره شپه په ډېرو سختو سبا کېږي هره شپه په ډېرو سختو سبا کېږي وجود که زخمی نه وی بیا به تبه نه راتللې څه وکمه خلک مې چیړي وایي تا سس کړي ما د لیونو بنګو بس کړي من که ګنهګار یو خو د یو بل یو ما باندې هغه ما په هغس کړي خبرانه خارو خوري ما به انتظار خوري ته د خاره نه راځې تا خو د خامار دی یوازې مه پرېږدی زخر به په لارو خورې وی ویل ناوخته شو نن خو به مې پلارو خورې دغه لږ مازغمې دي دا برله یارو خورې خدای راستی خرابه شوې زندگی خرابه شوې مخکې لږه لږه ښه وه اوس بیخي خرابه شوې تږې یې اوبه واخله قیصه ختمه زړه غواړې ها زړه واخله قیصه ختمه نه کنه د یو لاسه ټپ نه خیجي څه راکه او څه واخله قیصه ختمه یې چې شاعري دې دومره خوښه ده ای زما مازغه واخله دی یوازې مه پرېږدئ زهر به په لارو خوري وی ویل ناوخته شو نن خو به مې پلارو خوري ژوند ډېر بې مزې دی جي دور د پیسې دی جي چا نه چې تپوس کوم بس زرې زرې دی جي نن مې د دې زړه په سر درد بې اندازې دی جي پلار یې مور ته وویل مور یې پلار ته وویل په دې کشره لور شکي یمه مور یې پلار ته وویل په دې کشره لور شکي یم او دا چې ضمیر ویني دروازې له ځینو مننه مور یې پلار ته وویل په دې کشره